دا لزو روپے دی بابا دا د خپل بچی د طرفا قبول کا دا د خپل بچی طرفا او دا بینده زو روپے نی دی بابا دم د خپل بچی طرفا دا سی گو کی چې زما تر ارده پورې جنگې درې ما په خوا زما څنګه چې خل عمر وي ارده پورې جنگې درې مې ځوان او انګريزان او تقریبا هر قسم خلک ما وایي زما سرور نو دی بچی کټ کبډی فرغونی شوتمنډا لامبو پدې کې زمانہ انګريزانو فضل ژوند نه لري هندستان ته تللی وم په فرانسه کې نه مخکې هلته چې د پټیالې نه راوالې بانګ بریلی پونا مدراس لکنو جلندر ابلا منصر ډیلی پونا رما پټی څوک په لیکلو چې کوی هې لړنې والا خو بس دې بچو غم در بچي خراب کړ ټول صاحب بچي هر پښتون صاحب بچي بابا نن بدموږي نه بس زما سره یو ورځ تاسو دموږي بدا زموږ د پاره